السلام علیکم کتونکو من پرون خپل سبق د دیزی پوری جاری ساتلی او دیزی پوری منګه ویډیو چې ختم کړی و د مایکرو ارګانیزمز پوری او نننی ویډیو چې د هغه مین ګروپس اف مایکرو ارګانیزم دا زموږ ټاپک دی نو راځئ چې ټاپک باقاعدګۍ سره شروع کړو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مین ګروپس اف مایکرو ارګانیزمز د مایکرو ارګانیزمز هغه ژوندي څیزونه چې هغه په مایکروسکوپ باندې موږ لیدی شو د هغې مین ګروپس د هغې غټ ګروپونه چې دي هغه کم کم دي there are many types of microorganism د مایکرو ارګانیزمز ډیر قسمونه دي they are divided into various groups دوی تقسیم شوي دي په مختلفو ګروپونو کې on the basis of their size د دوی د سایز په بنیاد باندې دي تقسیم شوي دي سټرکچر د ساخت په بنیاد باندې سایز چې موږ وایو نو مطلب غټ وړوکی سایز موږ یادو که نه ناپ یادو او سټرکچر ساخت چې د دې شکل و صورت چې دی هغه څنګه دي and need of food او د خوراک کم ضرورت چې دی د هغې د دې دریو خبرو په بنیاد باندې دا مایکرو ارګانیزمز چې دي دا خوردبیني جاندار څیزونه چې دا په ګروپونو کې تقسیم شوي دي وایرسز and bacteria are the main groups of microorganisms وایرسز او بکټیریا چې دي دا په مایکرو ارګانیزمز کې مین ګروپس دي دا غټ ګروپونه دي سم پنجای آر ویری سمال بعضې پنجای هم داسې دي چې هغه ډېر زیات واړه دي and these are also included in microorganism او دا هم په مایکرو ارګانیزم کې بیا شامل شوي دي چې په اسې نیکډ آی باندې په لغړه سترګه باندې نه ښکاري په مایکروسکوپ باندې ښکاري د هغو په مایکرو ارګانیزم کې بیا دغه پنجای چې ده دغه قسمه پنجای هم شامله شوې ده کوم چې یونیسیلولر پنجای ده د یوې خلیې نه جوړه اوس په نمبر 1 وایو وایرسز نو وایرسز چې دي وایرسز آر ویری ټایني انفیکشس پارټیکلز وایرسز چې دي دا ډېر زیات واړه ویری ټایني ډېر زیات واړه او انفیکشس پارټیکلز وبایي ذرات دي ډېر زیات واړه وبایي ذرات مطلب مختلف قسمه مرضونه چې دي هغه د دې په وجه باندې کاغذ کېږي نو ځکه داسې پارټیکلز یا داسې سیس چې دی داسې مایکرو ارګانیزم هغو ته بیا موږ دا انفیکشس ټکی ورسره ځکه راغلی چې دا مختلف قسمه امراض چې دي هغه د دې وایرس په وجه باندې لکه اوس کرونا وایرس شو یا دا لاندې سټرکچر تاسو له درکړلي پولیو وایرس دی دا مختلف بیماریان د وایرس په وجه باندې کاز کېږي متعدي نو ځکه دي ته انفیکشس پارټیکلز they are the link between living and non-living things دوی چې دي په living او په non living things کې بالکل مطلب دیو ته موږ نن لیوینګ ویلی شو نه داسې وایو چې دا ژوندي دي او نه داسې ویلی شو چې دا مړه دي دا په بارډر لاین باندې دي مطلب د مړو او د ژوندو څیزونو په منځ کې دي they can reproduce only within an organism دوی خپل نسل چې دی سیوا کولی شي دوباره دوی پیدا کېدی شي خو دننه صرف په یو ژوندي څیز کې out of the body of organism بهر د جسم نه د یو ژوندي څیز they are non living دوی بیا څه دي دوی بیا مړه دي they are very harmful to living organisms دوی د ژوندي څیزونو دپاره ډېر نقصاني دي د ژوندو څیزونو دپاره وایرس چې دي دا ډېر زیات نقصاني دي they cause diseases in human beings دوی په انسانانو کې بیماریانې لګوي animals په ځناورو کې and plants او په بوټو کې for example د مثال په طور باندې they cause hepatitis polio flu etc in humans دوی په انسانانو کې چې دی نو زیړی پولیو او فلو قسمه مرضونه دا قسمه مرضونه چې دا په انسانانو کې دوی لګوي دا بیا تاسو له د مختلف وایرس چې دي د هغې سټرکچرز چې دي هغه تاسو د لاندې درکړلي دا د پولیو وایرس او دا د کرونا وایرس کوم چې نن سبا دا کوم وبا چې ده ډېره مشهوره چې ده کوم دا کرونا وایرس دی او دا چې دی دا بیکټیریوپیج وایرس دی ښه بیا لاندې دی نمبر 2 بیکټیریا بکټیریا آر سنگل سیلډ ارګانیزمز بکټیریا چې دي دا د یوې خلیې نه جوړ ژوندي څیزونه دي they are found in every type of environment دوی په هر قسمه ماحول کې چې دی موندی کېږي they are found in air دوی په هوا کې موندی کېږي واټر په اوبو کې سایل په خاوره کې and inside living things او دننه په ژوندو څیزونو کې few bacteria are harmful یو څو بکټیریا چې دا نقصاني دي ټو ارګانیزمز ژوندو څیزونو دپاره they cause diseases in plants دوی په بوټو کې بیماریانې چې دی دا د دې سبب جوړیږي دوی په بوټو کې بیماریانې جوړوي انیملز په ځناورو کې اینډ هیومن او په انسانانو کې ایجي مثال په طور باندې نیومونیا په دې کې پی چې دی سایلنټ دی دا به نه وایو نیومونیا او دغه دی ټیوبرکیلاسس ټي بي او ډایریا پیچس ETC وغیرہ A large number of bacteria
are useful for humans. Large number of bacteria زیات مقدار زیات تعداد د بکټیریا چې دی یوزفل فور هیومن هغه د انسانانو دپاره څه دی فایدهمند دی هغه د انسانانو دپاره چې دی نو هغه فایدهناک دی مطلب هغه پیدا رسونکي دي. سم بکټیریا هیلپ ان د ډایجیشن اف فود بعض بکټیریا چې دي نو هغه مدد کوي د خوراک په هضم کېدو کې and absorption of food components او په جذب کېدو کې د خوراکي اجزاو in our small intestine زمونږ په وړوکي کولمه کې. بیا لاندې انټرسټینګ انفارمیشن دي په انټرسټینګ انفارمیشن کې وایي دلچسپ معلومات د بکټیریا ویچ آر بینیفیشل فار اس کومه بکټیریا چې زموږ دپاره فایدهمند ده آر کارډ یوزفل بکټیریا هغو ته وایي یوزفل بکټیریا. د نمبر اف هارمفul بکټیریا از ویری لیس او د نقصاني بکټیریا نقصاندہ بکټیریا تعداد چې دی هغه ډېر زیات کم دی نقصاني بکټیریا ډېره زیاته نشته. د نمبر اف بکټیریا ان یور باډي از مور دین د سیلز اف یور باډي نو ستاسو په جسم کې چې څومره د بکټیریا تعداد دی نو دا ستاسو د بدن د سیلز نه د بدن د خلیو نه دا سیوا دی مطلب ستاسو په جسم کې ټوټل سیلز چې دي نو که هغه کاونټ شي او بکټیریا کاونټ شي نو بکټیریا به ترې سیوا وي. د نمبر اف بکټیریا ان ا سمال سپون اف سایل تعداد د بکټیریا په د مالګې په یو وړوکي چمچ کې مطلب په یو چمچ کې یو وړوکي چمچ مالګه راواخلو نو په هغې کې چې څومره بکټیریا وي نو هغه almost equally number of people living in continent of Africa د بریاعظمې افریقا کې چې څومره خلک اوسیږي نو د دغې وړوکي چمچ کې چې څومره مالګه په دې کې چې څومره بکټیریا ده نو د دې بکټیریا او د دغه خلکو د دغې آبادۍ تعداد چې دی دا به تقریبا صحیح اب یو شانی مطلب په یو وړوکي چمچه کې دومره بکټیریا چې دا بریاعظمې افریقې ټوټل خلک چې دي د ټوټل آبادۍ به د هغې مقدار برابري. بیا په بل پیج باندې وایي on the basis of shape bacteria are divided into 3 types د شکل په بنیاد سره بکټیریا چې دا بیا تقسیم شوي دي په 3 قسمونو کې راوند چې ګولي صحیح ده دا قسم چې دي ته وایي راوند بکټیریا بیا راډ شیپي سلاخ نما د سلاخ په شکل اینډ سپایرل او د سپرینګ په شان صحیح ده نو دا پکې هغه سپایرل دي دا راډ شیپ دي او دا چې دي دا پکې راوند دا شیپس اف بکټیریا دي دا 3 قسمه دي د بکټیریا د سټرکچر یا د شیپ په لحاظ سره چې بکټیریا دا په دې 3 ګروپونو کې تقسیم شوې ده. نو نننۍ ویډیو به زما په خیال دې پوره ویډیو ډېر زیات اوږده نه چې تاسو نه بور کېږئ زه هم نه بور کېږم او سبا به انشاءالله بیا وایو خپل روان ټاپک نمبر 3 فنجای او سبا پورې د بلې ویډیو پورې د روانې ویډیو پورې تاسو سپارم په الله که د ویډیوګانې ستاسو خوښېږي او داسې نورې ایجوکیشنل ویډیوز تاسو خوښوئ چېرې دا داسې جاري نو د ویډیو ورسره لایک کوئ شیر کوئ د چینل ورسره ضرور سبسکرایب کوئ او د روانې ویډیو پورې سپارم تاسو په الله د الله په امان.